بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. هیله د ټول به جوړ روغ او خوشاله وي. راځو نن ورځ سی پلس پلس پروګرامینګ کې زموږ موضوع چې د هغه فنکشن اوورلوډینګ ده، یعنی موږ په فنکشن اوورلوډینګ باندې خبرې کوو. وایو چې فنکشن اوورلوډینګ څه ته ویل کېږي یا پروګرامینګ کې فنکشن اوورلوډینګ موږ د څه په خاطر استعمالوو. د هغې وروسته راتلونکي ویډیوګانې کې بیا موږ انلاین فنکشن او همداشان ریکرژن باندې هم خبرې کوو. نن یوازې فنکشن اوورلوډینګ وایو. فنکشن اوورلوډینګ څه ته ویل کېږي د هغې تعریف موږ په دې ډول کوو. په لنډ ډول که چیرې فنکشن اوورلوډینګ موږ تعریف کوو. فنکشن اوورلوډینګ په دې معنا کله چې موږ غواړو په یو پروګرام کې په سیم نیم باندې یا په یو نوم باندې موږ ملټیپل فنکشن ډیکلیئر کو یا استعمال کو، دغه کنسپټ ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي. یعنی مخکې موږ ویلي وو کله چې تاسو پروګرامینګ کې زیات فنکشن استعمالوي، د هر فنکشن لپاره باید تاسو یو ځانګړی نوم وټاکئ. یعنی هر فنکشن باید تاسو سره په پروګرام کې یو ځانګړی نوم ولري، لکه وریبل په شکل. وریبل کې هم موږ ویلي وو کله چې تاسو زیات وریبل کریټ کوئ یا ډیکلیئر کوئ، د هر وریبل هغه نوم باید تاسو سره ځانګړی وي. یعنی هر وریبل تاسو سره باید یو ځانګړی یا یونیک نوم باید ولري. په دې شکل سره فنکشن هم موږ ویلي وای چې هر فنکشن تاسو سره باید یو یونیک نوم ولري. نو د دې په خاطر چې موږ وغواړو په یو نوم باندې په پروګرامینګ کې ملټیپل فنکشن ډیکلیئر کو، نو دغه لپاره په سی پلس پلس پروګرامینګ کې د فنکشن اوورلوډینګ کنسپټ استفاده کېدلی شي. یعنی دغه پروسې ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي. کله چې موږ په یو نوم باندې ملټیپل فنکشن استعمال کو، دغه کنسپټ ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي. که چیرې مثلا موږ دغه تعریف دلته ولولو، function overloading څه معنا؟ the process of declaring multiple functions with same name but different parameters is called function overloading. یعنی function overloading هغه پروسس ته یا هغه کنسپټ ده چې په هغه کې موږ په یو نوم باندې ملټیپل فنکشن په یو پروګرام کې ډیکلیئر کولای شو یا یې ډیکلیئر کو، دغه کنسپټ ته function overloading ویل کېږي. خو دلته یو خبره شته، دغه سیم نیم باندې چې کوم فنکشن دي هغوی باید په څه شي کې توپیر ولري. هغوی کې باید یو فنکشن له بل سره په هغه پارامترز کې چې کوم پارامتر دغه فنکشن ته پاس کېږي په هغې کې باید یو لیبل سره توپیر ولري. یعنی د یوې فنکشن پارامتر باید د بل فنکشن سره توپیر ولري. یعنی په فنکشن اوورلوډینګ کې څومره فنکشن چې موږ په یو نوم باندې استعمالوو، د دغه فنکشنو هغه پارامترز باید یو بل سره جدا وي، توپیر باید ولري، یا باید د دوی د پارامترز په شمیر کې غاوي. مثال په ډول د دوی د پارامترز کوم شمیر شي دی هغه باید یو له بله توپیر ولري، او یا باید ټایپس اف پارامتر یا د پارامتر هغه ډیټا ټایپ چې دی هغه باید یو له بل سره توپیر ولري، او یا باید شی د پارامترز هغه سیکوینس یا ترتیب چې دی هغه باید یو له بل سره توپیر ولري. یعنی که چیرې مثلا خلاص ډول که چیرې موږ وایو که چیرې په یو نوم باندې په یو پروګرام کې تاسو زیات فنکشن استعمالوئ، دغه کنسپټ ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي. فنکشن اوورلوډینګ یعنی په یو نوم باندې موږ زیات فنکشن هغه وخت استعمالولی شو کله چې دغه فنکشنو په ماینس کې د پارامترز په شمیر کې توپیر وي، او یا د پارامترز په ټایپ کې توپیر وي، ډیټا ټایپ کې توپیر وي، او یا د پارامترز په هغه سیکوینس کې توپیر وي. پارامترز کوم پارامترز کې د فنکشن ته پاس کوو دغه ته پارامترز ویل کېږي. که چیرې مثلا زه راشم دلته موږ تاسو یو فنکشن کریټ کوو، داسې یو فنکشن چې هغه موږ تاسو اوورلوډ کوو، نو زه راځم مثلا دغلته موږ تاسو ریل ګورو، زه راځم د دې ځای داسې یو فنکشن کریټ کوم چې د هغې ریټرن ټایپ زموږ سره واید وي، یعنې کوم ریټرن ویلیو زموږ سره ونه لري. فرض کړئ زه راځم د 8 په نوم باندې یوه فنکشن څنګه کوم له دې ځایه کریټ کوم یې دغه 8 فنکشن ته زه راځم یوازې یو پارامتر له دې ځایه پاس کوم. کله چې زموږ سره دغه فنکشن کال شي زموږ سره د یوه ویلیو دغه فنکشن ته څنګه شي راپاس شي. نو کله چې مثلا زه راشم له دې ځایه دغه فنکشن ته راسم تعریف هم کوم، نو کله چې دغه فنکشن زموږ سره کال شي دغه ایکس کومه ویلیو چې ده هغه د زموږ سره څنګه شي جمع دي شي. مثال ایکس زه لیکم د دغه سره یوه بله ویلیو هم جمع کوم، مثلا 40. کله چې دغه فنکشن زموږ سره کال کېږي دلته یوه ویلیو را پاس کېږي، هغه ویلیو سره دی مثال دغه 40 کومه ویلیو چې د هغه څنګه شي جمع شي، دغه ته موږ څه ډول ویلیو را پاس کوو؟ انټیجر ډیټا ټایپ والا ویلیو. اوس مثلا کله چې دغه پروګرام زموږ سره رن شي دغه 8 په نوم کومه فنکشن چې د هغه زموږ سره کال شي، او په دغه کې موږ یو ویلیو پاس کوو، یو پارامتر پاس کوو چې د هغې ډیټا ټایپ زموږ سره انټیجر دی. فرض کړئ زه راځم له دې ځایه 10 ویلیو له دې ځایه څنګه کوم پاس کوم یې. کله چې موږ دغه پروګرام له دې ځایه رن کوو نو دغه ویلیو زموږ سره ایکس سره پاس کېږي، او دلته ایکس د 40 سره جمع کېږي، بالاخره موږ ته ریزلټ پر سکرین باندې لیدلی کېږي. اوس فنکشن اوورلوډینګ په څه معنا؟ موږ ویلي وو چې په فنکشن اوورلوډینګ کې موږ کولی شو په یو پروګرام کې په یو نوم باندې ملټیپل فنکشن کریټ کړو. فرض کړئ زه راځم دلته یوه بله فنکشن کریټ کوم چې د هغې ریټرن ټایپ هم زموږ سره واید وي، د
دغه نیم هم زموږ سره اډ وي یعنی مخکې هم یو د اډ په نوم فنکشن مو کریټ کړی دا د هغه نیم هم زموږ سره اډ وي او ځلته موږ کله چې فنکشن ورلوډینګ استعمالو په یو نوم باندې زیات فنکشن استعمالو په دغه درې شیان باید دغه یو فنکشن د بل سره توفیر ولري په دغه درې شیانو څخه باید یو موجود وي یعنی دغه فنکشن باید دغه فنکشن سره کله چې موږ جلا کوو نو دغه درې شیان باید دغه درې شیان څخه باید یو موجود وي یا به د دوی پارامتر کې مثال نمبر اف پارامترز کې د پارامتر په شمیر کې باید فرق موجود وي او یا د پارامتر په ټایپ کې ډیټا ټایپ کې او یا د پارامتر سو په هغه سیکوینس کې مثال په ډول دلته موږ یو پارامتر را پاس کړی دی زره زما لیدې ځای دغه فنکشن ته کله چې کال شي موږ دغه فنکشن ته دوه دانې پارامتر را پاس کوو دغه کانسپټ ته څه ویل کېږي یعنی دلته زموږ سره اډ هم یو فنکشن ده دا هم یو اډ په نوم باندې یو فنکشن ده خو د دوی هغه د پارامتر شمیر چې دی هغه توفیر لري دغه ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي یعنی دلته موږ یو پارامتر را پاس کوو او دلته موږ دوه دانې پارامتر را پاس کوو دغه کانسپټ ته څه ویل کېږي فنکشن اوورلوډینګ نو زره زما لیدې ځای دغه ایکس البته دغه موږ د پارامتر نوم بل معرفي کوو دلته راځم لیدې ځای زه لیکم چې مثال د sum of x and y is هغه دغه x او y ویلګانې په خپل منځ کې څنګه شي سره جمع شي او مختلف اسکرین باندې ښودلی شي دلته موږ ګورو چې موږ په یو نوم باندې دوه دانې فنکشن کریټ کړلی خو د دوی هغه پارامترز یو بل سره توفیر لري دغه ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي کله چې موږ سره دغه فنکشن کار شي د دې وروسته زه دغه اډ په نوم فنکشن یو بل فنکشن موږ کال کوو چې دا زموږ سره څو پارامترز اخلي دغه پارامتر ولا کوم چې دوه پارامتر موږ پاس کوو دغه فنکشن زه لري ځای کال کوم مثال لومړی ویلیو موږ لس پاس کوو بل ویلیو موږ شل پاس کولی دی ځای نو کله چې موږ پروګرام لیدې ځای رن کو دغه دواړه فنکشن زموږ سره پرته لیدې چې کمپایلر زموږ سره مشکل ورکړي هغه زموږ سره ایگزیکیوټ کیږي دا په دې معنی چې دغه ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي یعنی دلته زموږ سره کمپایلر دغه دوه فنکشن په څه باندې یو بل سره جدا کوي یعنی دا زموږ سره بیل فنکشن ده په دې معنی چې دغه ته یو پارامتر پاس شوی دی او دغه فنکشن ته دوه دانې پارامترز پاس شوی دي نو دغه کانسپټ څه ویل کېږي فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي یعنی فنکشن اوورلوډینګ چې کله تاسو استعمالوي په هغه کې فنکشن اوورلوډینګ کې باید یاد د فنکشنو ترمنځ هغه د پارامتر په شمیر کې توفیر وي او یا باید ټایپ اف پارامترز کې توفیر وي یعنی د هغه پارامتر چې تاسو پاس کوئ د هغه ډیټا ټایپ چې دی هغه باید توفیر ولري مثال په ډول زره زما لیدې ځای د اټ نو یو بل فنکشن پاس کوم انیشلایز کوم ډیکلیئر کوم دغه ته لومړی یو انټیجر ویلیو پاس کوم چې هغه زموږ سره دغه پارامتر نوم ایکس لیکل دی ځای او بل ویلیو مثال زره زما لیدې ځای ډبل ویلیو موږ تاسو پاس کوو یعنی دویم پارامتر د دویم پارامتر ډیټا ټایپ زموږ سره ډبل وي او د هغې نوم د زموږ سره فرض کوي وای وي اوس دغه هم زموږ سره یو فنکشن ده د دغه فنکشن سره توفیر څه دی د دغه لومړنی ویلیو هغه انټیجر ټایپ دی د دغه لومړنی ویلیو هم انټیجر ټایپ دی یعنی لومړنی باید موږ هغه انټیجر ویلیو دلته پاس کوو د دغه دویمه ویلیو چې دا هغه انټیجر ټایپ دی یعنی دویمه ویلیو موږ دغه ته انټیجر ټایپ پاس کوو خو د دغه فنکشن هغه دویمه ویلیو چې دا هغه زموږ سره ډبل ټایپ دی یعنی دلته زموږ سره د دواړو فنکشنو نمونه یو ډول دي د پارامتر شمیر هم یو ډول دی دغه ته هم دوه پارامتر موږ پاس کوو دغه ته هم خو د دغه پارامتر هغه ډیټا ټایپ چې دی هغه توفیر لري دغه دویم پارامتر د دغه انټیجر دی او دغه ته موږ ډبل ویلیو پاس کولای شو نو کله چې زموږ سره دغه ویلیوګان ایکس او وای ته راشي دا غواړم چې یوازې د ایکس او وای په خپل منځ کې څنګه شي جمع شي دی ځای نو زه لیکم چې سی اوټ همدغه میسج به زه د دې کاپی کوم کنټرول سی اوس کله چې موږ دغه فنکشن کال کوو نو دا فنکشن موږ سره څه ډول کال کیږي لومړی موږ تاسو هغه د فنکشن نوم لیکو بیا لومړنی ویلیو موږ انټیجر ویلیو پاس کوو مثال لومړنی ویلیو د زموږ سره 50 وي دویمه ویلیو دغه فنکشن ته موږ ډبل پاس کوو یعنی هغه ویلیو چې اشاریه ولري مثال زره زما لیدې لیکم چې 22 مثلا 15 دویمه ویلیو موږ څه ډول پاس کوو دغه فنکشن ته نو دلته چې موږ سره دغه پروګرام کې دغه فنکشن په څه شي پیژندل کیږي راسن یعنی درې وړي نمونه یو ډول دي خو دغه زموږ سره د کله چې دغه فنکشن کال شي راسن دغه ویلیو زموږ سره چیرته سي دلته راځي یعنی دا په دې معنی چې دغه لومړنی انټیجر ویلیو راځي په ایکس کې سٹور کیږي او د ډبل ویلیو دغه اشاریه ولا ویلیو راځي په وای کې زموږ سره سٹور کیږي اوس کله چې پروګرام موږ تاسو لیدې ځای رن کو یعنی درې وړي فنکشن زموږ سره په یو نوم باندې څنګه شولې موږ کال کړل دغه ته څه ویل کېږي دغه ته فنکشن اوورلوډینګ ویل کېږي بل موږ ویلو کله چې تاسو فنکشن اوورلوډینګ استعمالوي یا به د دوی ترمنځ هغه د پارامتر په شمیر کې توفیر وي او یا به دغه فنکشن ترمنځ هغه ټایپ اف پارامتر کې توفیر وي او یا به سیکوینس اف پارامترز کې د دوی
توفیر وي. یعنی یو فنکشن هغه سیکوینس اف پارامتر باید له بل فنکشن سره جدا وي. مثلا زه راځم له دې ځای یو بل فنکشن کریټ کوم د 8 باندې همدغه 8 په نوم باندې دغه ته لومړی ویلیو مو د ډبل په نوم باندې یعنی ډبل ډیټا ټایپ یو ویلیو تاسو دغه طرف پاس کوو چې دغه نوم د زموږ سره x وي. فرض کړئ دویمه ویلیو تاسو دغه ته انټیجر را پاس کوو چې غیر ډیټا ټایپ انټیجر وي. هغه زموږ سره په وای کې زموږ سره سټور کیږي هغه ویلیوګانې. نو زه راځم له دې ځای همدغه x او y د خپل مینس کې څنګه شي جمع شي. راځو موږ تاسو دغه میسج له دې ځای زه کاپی کوم دلته پیسټ کوم. اوس موږ تاسو ګورو چې دغه اډ هم زموږ سره دغه یو نوم لري په دې نامه باندې چې دوه وریبل دوه پارامتر موږ دلته پاس کوو د دوه وریبل ویلیوګان موږ دلته پاس کوو او دغه ته هم موږ دوه پارامتر ډیفاین کړی دي. یعنی دغه ته هم دوه ویلیوګان را پاس کیږي خو دغه لومړنی پارامتر ډیټا ټایپ چې دا هغه انټیجر دی دغه فنکشن هغه لومړنی پارامتر ډیټا ټایپ چې دا هغه ډبل دی دغه د دویم پارامتر ډیټا ټایپ چې دا هغه زموږ سره ډبل دی دغه دویم ډیټا ټایپ چې دا دغه پارامتر ډیټا ټایپ هغه انټیجر دی. نو دلته زموږ سره کمپایلر دغه فنکشن دغه سره په شي باندې جدا کوي البته پیژنې یا توفیر ورکوي چې دغه لومړنی ډیټا ټایپ کوم پارامتر چې دغه طرف پاس کیږي د ډبل ډیټا ټایپ دی او دغه لومړنی پارامتر ډیټا ټایپ چې دا هغه انټیجر دی. نو کله چې موږ راشو دغه فنکشن لدې ځای کال کوو دغه څلورمه فنکشن موږ ته دلته لیکو چې اډ لومړنی ویلی موږ ډبل پاس کوو یعنی هغه ویلیو چې هغه اشاریه ولري. نو زه زما لدې ځای لیکم چې 3.5 دویمه ویلیو موږ څه ډول پاس کوو دغه فنکشن ته هغه انټیجر ډیټا ټایپ مثلا چې هغه موږ سره انټیجر ټایپ ولري. نو راځو موږ تاسو د لدې ځای څنګه کوو البته موږ تاسو د پروګرام لدې ځای رن کوو. یعنی په یو د 8 په نوم باندې موږ څو فنکشن ډیکلیئر کړل دلته موږ استعمال کړل یعنی څلور فنکشن موږ دلته د 8 په نوم باندې څنګه کړل جوړ کړل یعنی په یو نوم باندې موږ ملټیپل فنکشن دلته څنګه کړل ډیکلیئر موږ کړل. دغه ته فنکشن اوورلوډینګ وایي کیږي دغه کانسپټ څه وایي کیږي فنکشن اوورلوډینګ کانسپټ وایي کیږي یعنی په یو نوم باندې موږ ملټیپل فنکشن څنګه کړل ډیکلیئر کړل. اوس کوم مثلا زرا شمال ریزه وری کوم چې او مثلا وایډ د همدغه 8 په نوم باندې زه یو بل فنکشن ډیکلیئر کوم یوازې یو پارامتر هغه هم زموږ سره شی وي انټیجر وي. مثلا زه دغه یو فنکشن کریټ کوم مثلا هغه پارامتر نوم زموږ سره شی وي هغه د زموږ سره x وي یوازې زه زما دغه د x ویلیو زه لدې ځای څنګه کوم خیامي ویلیو اف x اس کپی کوي موږ دلته د 8 په نوم یو بل فنکشن لومړنی کریټ کړی دا چې هغه ته موږ څه ډول ویلیو را پاس کړ یو پارامتر موږ پاس کړی دی. اوس کله چې مثال زه راشم دلته یو بل فنکشن په دغه نامه باندې چې هغه ته یو پارامتر موږ پاس کوو موږ ډیکلیئر کوو نو راسه موږ ته کمپایلر دلته سره کوي ایرر راکوي. که مثال زه راشم لدې ځای دغه پروګرام موږ رن کوو نو موږ ته دلته وایي چې ریډیفینیشن اف وایډ اریا چې تاسو دغه د 8 په نوم باندې فنکشن بیا څنګه کړی دا ډیفاین کړی مې دا لیدې مخکې هم سره یو فنکشن موجوده ده په امدې شکل باندې په امدې نوم باندې او په دغه پارامترز نمبرز اف پارامتر باندې تاسو یو بل فنکشن هم دلته څنګه کړل ډیفاین وکړل. تاسو دا کار نشئ کولای د دې لپاره چې تاسو په یو نوم باندې زیات فنکشن استعمال کړئ نو تاسو باید د فنکشن اوورلوډینګ نه استفاده وکړئ. فنکشن اوورلوډینګ کې موږ ویلي و چې دوه فنکشنې باید په یو نوم کله چې موږ استعمالو یا به د دوی د پارامتر په شمیر کې توفیر وي او یا به د پارامتر هغه ډیټا ټایپ کې توفیر وي. مثال دغه ته موږ یو پارامتر پاس کوو او دغه فنکشن ته هم موږ یو پارامتر پاس کوو د دې انټیجر ټایپ ویلیو ده او دلته مثلا ځلې کوم چې ډبل یعنی دلته موږ کله چې دغه فنکشن موږ کار کوو څه ډول ویلیو موږ دغه فنکشن ته پاس کوو ډبل. اوس که چې دا پروګرام موږ لدې ځای رن کوو نو زموږ سره هغه پروګرام کوم ایرر نه ورکوي. دا په دې معنی چې کمپایلر زموږ سره دغه دوه دنې فنکشن څنګه کوي توفیر کولای شي یعنی دغه ته هم یو پارامتر پاس کیږي او دغه ته هم خو دغه پارامتر ډیټا ټایپ چې دا هغه ډبل دی او دغه ډیټا ټایپ چې دا هغه زموږ سره څنګه دی انټیجر دی. اوس که چې دا اخیری فنکشن موږ کال کولې دی ځای نو په دې شکل سره هغه موږ کال کولای شو. مثال زره زما د اخیری فنکشن د 8 په نوم باندې چې موږ کریټ کړل چې دغه ته موږ هغه اشاریه عدد پاس کوو نو زره زما لدې ځای کوم چې 3.5 دغه ویلیو موږ دلته څنګه کوو پاس کوو او دلته موږ د x ویلیو خو دلی نه ده کله چې موږ سره دغه فنکشن رن شي دغه د x ویلیو د موږ سره په سکرین باندې وښودل شي. نو 15 فنکشن موږ په دې شکل سره په یو نوم باندې څنګه کړل کریټ کړل. دا اوس موږ سره د فنکشن اوورلوډینګ کانسپټ تربیه د خدای په